Rahman Rahim. Hello, dear students. I hope you're fine and safe and sound. Assalamu alaikum, gram zakon ke khudai de ukri churu gaula matu se khara khlas tu mug nevila nevi dars ta do me jala seta. Patir dars ke patir luas ke muga de vocabulary logat am uile de tsalaram tulgi haga biakatana logat am biakatana kra au hagam chher shevi logat am dobara piad raghla au de haga karam kamat astam kurane danda mi dar kade wa cha haga dialogue am sumaga palum le lwas ki vi le wo haga dobara ta subert zan sara practice ke pakor ke takhpal khoro urur sara ya am plaro mor sara matmaine ma chatman practice am kade da او تیر لوستم زده کرده ده زن سرم هاگه ستونزی و مشکلاتم او مهم نکاتم زن سره پکرخه کرده دی او درس هم زده کرده ده نن برازو دخپل دوم درس ده دوم درس هم چی ده پانه سومه ده چلرمه او پینزمه پانه ده ده لمره فصل یونت وان لسن تو دخپل درس با پایلو موگه پا ده درس که پا بخش ده find the words تاسو با لغات پیدا کوئی گرانو زکون کو دلتا پا پار دی ای که تاسو ویل دی put them into correct words لغات تاسو تا اشتباه شکل را غلی دی یعنی مخی و شاته دی لغات بعضی حروف مخی دی بعضی حروف شاته دی او تاسو باید صداغ لغات ترتیب و تنظیم کئی دی دل خبار اسم مگو ویل چه داغ فصلا بیا کتنا دی چلرم تولگی کتاب دی تاسو پا لغاتو باندی بلدی استی داغ تمرین با تاسو تا دیر آسانه بوی رزو لغات تا به مثال باندې یو مثال تاسو کار کړی دا دلته ویل دی اگزامپل ای اس ان ټی تاسو په څلرم ټولګي کې ویلی وو سنست یعنی ځاله کله چې دغه لغات یو بل سره ترتیب سي د کوم لغات موږ ته جوړوي نست نست چې په پښتو کې ویلی ځاله ته ویلی دلته موږ نور شپږ نور لغات هم لرو تاسو وګورئ په سکرین کې تاسو ته معلومیږي په کتاب کې دي تاسو خپل کتابونه یو ځله چک کړئ دوهمه پاڼه هغه پار د ای کې لغات دي نامنظمه دي تاسو یې جوړ کړئ زه به تاسو ته لغات لیکمه ګران زده کوونکو زه به تاسو ته کار کومه یو څو لغاته نور لغاتونه به تاسو ځان سره کار کوئ نور لغاتونه به تاسو خپله کار کوئ او انځور به ما ته په کومنټ کې لیږئ لومړی لغات هم څه ده زه به تاسو ته یې لیکم A L M P ښه ګران زده کوونکو تاسو په څلورم ټولګي کې مې دا هم ویلی وو تاسو ځان سره یو ځلې کار وکړئ یو ځلې ورباندې سوچ وکړئ چې دغه به کوم لغات وشکه جوړې سي له دې تورو نه آفرین تاسو ځان سره م سوچ وکړه او له څلورم ټولګي نه هم یاد راغله چې دا کوم لغات دی اوس به یې کار کوو دا کوم لغات و لمپ ال به لومړی راځي بیا به ای بیا به ام او بیا به بی دغه نامنظم تورو نه موږ یوه کلمه هم جوړه کړه چې چی لري مانا لري په پښتو کې لامپ چی ته به یې ویلی په څلورم ټولګي کې چی ویلی وو نافرین چی وو چراغ چراغ ته به یې ویلی دوم لغت ته راځو کار کوو دوم لغت به کار کوو ای وی ان ای وی ان تاسو په څلورم ټولګي کې ویلی وو سه ای وی ان یعنی کوم لغت به جوړ سي له دې نامنظمو تورونه دغه تورې اول منظمه او بیا به ګورو چې کوم لغت به جوړیږي ون ون ښه ګران زده کوونکو درېیم به زه تاسو ته کار کومه او بیا به تاسو نور به کار کوئ دغه تورې دي ای ال دبلیو او ال ګران زده کوونکو تاسو ته حتما به دغه پوښتنه پیدا کیږي چې څه رقم دغه نامنظم تورې به موږ منظم کوو ستاسو دغه پوښتنه ساده ځواب لري تاسو کولی سئ چې دغه تورو ته وګورئ څه کومې تورې دلته په دې کلمې کې راغلی دي هر تورې باندې سوچ وکړئ څه هغه لغات چې تاسو مخکیني درس کې ویلي وو یا مخکیني ټولګي کې ویلي وو هغه دغه تورې چې یو ځای سي کومه کلمه کولی سي چې ځان ته رامنځته کړي مثلا تاسو په دې باندې سوچ وکړئ که وال وګورئ
دوال توري ځان سره هجا کړئ دغه توري جوړیږي که پن دی پن تاسو سره سوچ کوئ سر نه دلته پی موجود نه ده ای نشته ان نشته خی دغه کلمه پن نه جوړیږي بلکې چی جوړیږي وال جوړیږي دغه بله طریقه د دې ده چې تاسو څه رقم نامنظم توري منظم کړئ ښه ګران زده کوونکو موږ راځو بل تمرین ته دوم تمرین ته یعنی بی پارت ته کرکټ دی وردس لغت به تاسو چی کوئ اصلاح کوئ نامنظمه توري بیا هم لرو موږ بیا به هم تاسو دا نامنظمه توري اصلاح کوئ اما د دې تمرین ساده والی یا ښه والی چی ده تاسو انځور په کتاب کې لرئ په سکرین کې تاسو کولی سئ څه وګورئ څه کوم لغت موجود دي انځورونه موجود دي تاسو د انځور له مخې ډېر ساده ډول باندې کولی سئ څه توري منظم کړئ گوریز اولی مکتا تر سر سوای ده اولی چی ده؟ بال دلتا پی کتاب که یو اشتباه سوی ده سهال تا ده بی پر زای دی لکل سوای ده تاسو پا دخپل پنسلو بانده داغا اصلاح که او در دی با بی لکه بال لومره چی ده؟ بال دومی چی ده؟ پنسل تاسو تا سرکل که گی پا سکرین بانده سه چی ده؟ پنسل او درېمې چی ده دلته بیا هم یوه اشتباه له کتاب نه شوې ده چې د آی پر ځای دلته چی ده او ده تاسو به دا ځان سره اصلاح کوئ په پنسلونو باندې دلته چی راځي کایټ تاسو له څلورم ټولګي نه دا هم زده ده څه دلته چی راځي کایټ راځي راځو په بل انځور ته څلورم انځور هم چی ده جی ای او بی ده تاس انځور ته ګورئ دغه انځور چی و ده تاسو څلورم ټولګي کې چی ویلي و آفرین ده چی و بک بک چی ته یې ویلې بک بکس ته یې ویلې پنځم انځور هم چی ده کور ده کور ته یې په انګلیش کې چی ویلې هاوس تاسو سره نامنظمه توري دي دا تاسو منظم کوئ او شپږم هم چی ده اوتو ده اوتو ته یې چی ویلې آیرون دلته نو حروف یا توری نامنظم دي تاسو کولای سئ سر ډیر ساده له څلورم ټولګي نه په یاد باندې دي نه دیم هیر کړئ ان شاء الله سه آیرن حروف چی دي تاسو به ځان سره منظموئ او دغه درس به هم کار کوئ خدای دې وکړي چې دغه تمرین یو ځل بیا په کور کې کار وکړئ زده یې کړئ او په دقت باندې کار کوئ او زده کوئ ښه ګران زده کوونکو د دوم لوست دومې صفحې ته راځو یعنی د کتاب پاڼه څومه ده پنځمې پاڼې ته موږ راځو په پنځمې پاڼې کې موږ یو ډېر جالبه ګیم لرو دلته دغه ګیم تاسو شاګردانو ته ډېر کومک کوي مرسته کوي تر اوسه تاسو ښه دغه لغات لیاده کوئ دلته تاسو په سکرین کې معلومیږي دلته څه توري لرئ په یو چار چوکاټ کې دغه چار چوکاټ کې دغه توري څه دي دا نامنظمه شکل باندې لیکل سوي دي اما دا فقط ډېر سوچ باید تاسو په دې لغاتو باندې وکړئ دغه لغات تاسو ته د لاندې چار چوکاټ د کتاب کې څه وستاسو ته په یالو رنګ باندې ښکارېږي دلته لیکل سوي دي دغه لغات به تاسو له دې چوکاټ نه پیدا کوئ ګورئ زه به دوه تاسو ته یوې تر سره سوی ده په کتاب کې دوه نور به زه تاسو ته کار کوم په چار چوکاټ کې تاسو ته معلومیږي څه لومړی څه تر سره کړی ده چی ده کوین کوین ګورئ کیو ای ای او ان دغه توري چی دي شاپشا په عمودي شکل باندې په چار چوکاټ کې لیکل سوي دي دغه تاسو ته که بدون سوچ کول نه وګورئ تاسو ته نه معلومیږي دغه د تاسو ذهني مهارت نور هم ډېروي تر اوسه تاسو وکولی سئ څه ډېر سوچ وکړئ په درسونو باندې ډېر د تاسو تمرکز سي په درس باندې او دغه چار چوکاټ نه تاسو کولی سئ څه ټول دغه لغات څه دلته په دبل چوکاټ کې دي هغه لغات ټول پیدا کړئ دا ډېر ښه ګیم ده تاسو ته ډېر مفید واقع کیږي لومړی تاسو ته په کتاب کې کار ساوی ده کوین بل به زه تاسو ته کار کوم پر رید رنګ باندې تاسو ته سکرین کې معلومیږي چی ده امبریلا دلته به زه درته چوکات وباسم یو ام بی آر
I L L او A umbrella. دغه لغات دغه توري یو بل سره څه رقم لیکل سوي دي؟ دا څنګ په څنګ لیکل سوي دي او موږ ته د umbrella لغاتې دغه تورو جوړ کړ. تاسو کولی شئ چې ټول همدغه لغات په چوکاټ کې تاسو اوس په سکرین کې معلومیږي ټول دغه لغات تاسو همدغه چوکاټ کې په دې پازلز کې پیدا کړئ او دا کوم سخت کار نه دی. تاسو ته ډېر مفید واقع کېږي. حتما به دغه کورنۍ دنده ترسره کوئ او ما ته به یې انځورونه په کمنټ کې لیږئ. زموږ نن لوست همدلته پای ته رسیږي. هیله کوم کورنۍ دنده هم ترسره کړئ او انځور یې ما ته راولیږئ. خدای دې وکړي چې یو شیم له درس نه زده کړي او مطمئنه یم که په دقت باندې م درس ته غوږ نیولی یي حتما به م له درس نه زده کړي او مهم نکات به م ځان سره په کرښه کړي. الله مو مل شه. خدای پامان.